بسم الله الرحمن الرحیم زما سیار خان نامه ده او د سنگول انډه سربند اوسیدونکو یم او دا ټرکارټ زما شوبه ده تقریبا 25 سالو شو زما زدا ټرکارټ کوم په کوات روډ به ما دا ټرکارټ کولو زما ماما لطیف خان رنگسازو چې شپږم کلاس کې ما سبق ویلو ووم کلاس کې چې هغه ما ته ویل چې راځز بیا باقی کار کوا غریبی وا نو سکول مزید مونږ مخکې نشو ویلې په دې وجه باندې زه ماما کوارټ روډ ته ټرک اټ کار لبوتلم نو دا زما یو استاد دی اشرف استاد وارث استاد علامه احمد استاد زرخان استاد هغوی سره به ټرک اټ پینټینګ ما شروع کو نو دا نه کاله وسره ما شاګردیو کا نه کاله نه پس استادانو ویل چې یاره تاسو اوس ماشاءالله ښه شوي ځان له کارونه شروع کوي نو بس بیا مزید مونږ خپل ټرک اټ کار شروع کو نو دا شل کاله ما مسلسل صرف په ټرکونو باندې پینټینګونه وکړو خو ټرک اټ خو په ټرکونو چې کې صدا سے خاص فائدې نی نو په دې وجه باندې بس بیا شل کاله پس شل کاله مزید ما ټرک اټ کار وکړو خو بیا تی نظر ووتم بیا کرونا رااله دې کرونا د وجې نه مارکیټونه بند شو مارکیټونو ته به کارونه نه راتله نو بس بیا ما سوچ وکړو چې یاره دا کور کې ما سره لږ چینکونه پیالې میالې پرتې وي هغې باندې ما پینټینګ وکړو نو هغه ما په فیسبوک شیر کړو ماشاءالله هغه یو رنگ روړو یو خسته رنگ یې روړو نو بس بیا تاسو به زما دا کار کتلی شاته بیک گراؤنڈ کې چې داسې هزار نور ډېر کارونه ما وکړو چې هغه بار یورپ کنټری ته لاړو ترکی استنبول ته لاړو امریکا واشنگټن ڈی سی ته زما ډېر کار لاړو هلته ریسټورنټ ته لاړو په آرډر باندې بیا هغې نه علاوه زما دلته په خپل پاکستان کې ماشاءالله زمونږ ایف سی آرمی دا څومره سرمایدار خلک یې هغوی دا ټرک آرټ کار خوښوي دا انټیکشینو باندې نو بس د دې آرډرونه راغله په کلار کلار آ دومره ډېر شو چې څنګه به مخکې ټرک آرټ کار ما سره ډېر و داسې اوس ما سره د انټیک سامان کار آرډر ډېر یو شکر دی نو بس لګیا یو خپله غریبي پکې کوو دومره ډېر څه خو پکې نه پاتې کیږي خو بهرحال بیا هم هغه یو محنت چې انسان کوي نو الله تعالی د هغې صلاح ورکوي بیا انټیک سامان کې خو هر قسم شی راځي چې دا پیالې چمچې ګلاس چینکونه گملے دا واړه ټرکونه شو ټرک آرټ خو زه کوم ټرک آرټ خو زما خپل فیلډ دی چې زما ټرک آرټ سره دومره مینه دومره لگاو دومره محبت و چې هغه ټرک آرټ ما فائن آرټ کې بدل کو حالانکہ ما فائن آرٹ کورس نه دی کړی خو اوس د الله تعالی ډېر لوی فضل دی زه چې کوم کار کوم هغه فائن آرټ ټیچونو کې راځي نو ټرک آرټ سره و سره و سره زما فائن آرټ تجربه مو شو نو زه ډېر شینه په فائن آرټ کې کومه خسته خسته لینډسکیپ جوړومه په آرډرونو باندې راځي اغم کومه او بل زما د سیډ نه چې څومره زما آرټسټان برادری خلک دي او هغه ټرک آرټ سره شوق لري بالکل هغه زما زی تراتلی شي زه ټرک آرټ هغوی ته ښودلی شمه ځکه د مرګ جون هیڅ پته نه لګي نو زه یم چې زما دا کار مزید ډیرو خلکو ته ټرانسفر شي چې هغوی دا ټرک آرټ زده کړي ما پسې د پنجاب نه د هر ځینې ټلیفونونه کیږي چېرې د پلانکې کار څنګه کیږي د پلانکې کار څنګه کیږي زه په موبایل باندې هم په نیټ باندې زه هغوی ته خپل کار خیمه خو کچری څوک غواړي چې یاره انډسپاټ مان زده کړو کی نو بالکل راتلی شي هغوی